ده يرو سؤال كده دي او قيمتي فايده من سؤال دي چې یو زنانه چې هغه عمر یې د شپیتو کالونه بری د دې سره لاس ملاوهل څنګه دي مصافحه د دې سره لاس ملاوهل څنګه دي الجواب په شریعت کې نه دي جایز په شریعت کې نه دي جایز دي ته وکولو کې په شریعت کې نه دي جایز چې یو سړی دي د پردی زنانه سره لاس ملاو کی اگر کاغذ ځواني او که بوډۍ که ځواني که بوډۍ شپېته نه الله دې کړي اتیا کاله عمر اتیا نه سل کاله عمر چې یو زنانه محارمو کې نه وي د هغې سره لاس ملاوهل دا ناروا دي حرام دي یو سړی به وي چې بوډۍ ده ته عقل مه استعمالوه بوډۍ ده او که ځوانه ده حديث عام دي ده معقل ابن يسار رضي الله عنه امام طبراني روله پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي لأن يطعن في رأس أحدكم بمخيط من حديد خير له من أن يمس امرأة لا تحل له كتاسكي ديو سلي سر لا وسبن رواتش وليشي كان وسبن نداول خدد دينا چې دې داسې زنانه سره لاس ملاو کړي چې هغه د لپاره نه یې حلاله نه یې جایز یعنی د دې نه ولهدغه د اوسپنې دا ګزار ښه دی نو دا حدیث عام دی من ان یمس امرأه ښځه او ښځه هغه که عمر یې ډېر دی او که عمر یې کم دی ښه حدیث کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله بیعت کو د زنانو سره ناغه بیعتی پا مصافحی سره کهو لاس ملاو پا سره بیکو پا خبرو سره پا کلام سره تاغی که با زنانه دی سراله چه اغا با بودهی و ناغی سرم دغه طریقه کارو او که اغا با زوانه و که پیغلو و که عرصوک بوا او عیشه رضی اللہ عنه وی پا صحیح بخاری سی مسلم کی دا حدیث ده والله ما مست ید رسول الله صلی اللہ علیه وسلم ید امرأت قط غير أنه بايعهن بالكلام فاللامي دي قسمي دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم لاس دي بيعت بوخ دي زنانة دي لاس سرنه لگه دلي أو عام وقات كم دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم لاس سر دي پردي زنانة دي لاس سرنه لگه دلي أو بيعت وكره و بخبر و سر حدیث كرا زي امام ترمزي رحمه الله وي امام ترمزي رحمه الله روڑه دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم إني لا أصافح النساء پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي جه قوره پرد نو دا حدیثون عام دی دا حدیثون سی دی عام دی پا دی که دن بودی او جنی دا طول پا که دن داخل دی او دا پختنو یو جهالت تی چه دیر مولیان اغی پی غلی دی او غلی پی پاتی شوی او زکر دا فایده دا که علماء پا دو قسمه دا همه فایده دا علماء پا دو قسمه دا عوام علماء دا عوام علماء یہ دی سوئے دا عوام مولیان دا ولنی قسم علماء دی سنگ دوی تاوی لکی دا عوام علماء یعنی دوی دا عوام طبیعت تگوری چی اگوی سنگ طبیعتی دا غی مطابق خبر کی او دا زمان پا علاقو کی اکثر دی دا بدگمانین دا حقیقت تی زمان پا ملکونو که علاقو که اکثر مولیان اگه دا عوام مولیان تی بلکه دا عوام پا خپل ویموی زمان گا مولی سیب زمان مولی سیب تا بوی اگه بوکی دلتا دیو کس رسا بچا مسلوانو اجرگه که پا غطیم کسان چی ناسو زبا کم ناسو نما خبر وکڑا ایو تمام استا دا خبر گوری غلط دا دا قرآن و دا حدیث برانا کی اگه درسه غوغا جوڑا شو دیر شور جوڑ شو ناغت ما دوی ما گوره چگه بناوی و نبا شور که خبر او را خب تمیز سرا او خلقه که نا مسئله داده چستا دا طریقه او کار او خبره غلطه دا دا قرآن و دا حدیث پرانا که که اسمان تخیج و کزمکه لرازی که ملکی که پقیری که توری که سپینی که پختنی و که جولائی که هر سو که کار ده غلط اوغا جوڑه شو سڑه پاسه اوی زمان مولی سیمشتی مونگ باقتو اگه با فیصله بس بیا سیده زمان
خبر هغه په دې دغه کړل اړوت وي زمونږ مولوی صاحب شي دغه مولیان دي د عوامو مولیان زمونږ مولوی صاحب یعنی مونږ خپل مولوی صاحب ته ووایو نو کېدی نه شي چې زمونږ مولوی صاحب دې زمونږ د طبیعت خلاف فتور کی هغه به لازم زمونږ طبیعت ته ګوري نو اولنی قسم مولیان هغه دي چې هغوی د عوامو مولیان دي او دا ډېر دي زمونږ په ملکونو علاقو کې دویم قسم علما دي علما د دین او دوی دا کوشش کوي چې د دې عوامو اصلاح به په څه باندې کیږي دوی به نیغې لارې ته په څه طریقه راځي دوی ته دوی دا غلطي خو غواړي چې دا غلطي برابر شي دې علماو ته ضرورت دی چې هغه د دین علما دي د عوامو نه د دین علما د هغوی ټول یعنی سوچ دې سره چې دا عوام دا مسلمانان دوی به څنګه د الله سبحانه وتعالى په دې صحیح دین باندې عمل کوي نو دوی د چا مزاج ته پکې نه ګوري چې مزاج څه دی اوس زموږ پښتنو کې دا مسله شتي که نه شتي د پردو زنانو سره لاس ملاوال ښه ډېر دي ما خو نه دي اورېدلی چې دغه مولیان دا کلیو کې چې دي او د جوماتونو کې دوی پکې چې عام رد پرې کړی که چېرته یو نیم کړی دی یو نیم خبره زه نه کوم هغه زنانه چې ستا سره نکاح کیږي محارمو کې نه وي ته د هغې دپاره محارمو کې نه د داسې زنانه سره لاس ملاوهل ناروا دي که بوډۍ ده او که زنانه که مشره ده او که کشره ده که بوډۍ ده که جنۍ ده که کشره ده او که مشره ده مثال لکه زموږ پښتنو کې د عامه طریقه ده چې سړی کره خپلوانو کره ورشي نو دا زنانې ښکلۍ چې کله عمر یې لږ کم وي نو ښکلۍ یې لاس مې لهول خو پرېږده خو مزه خو هغې ته که دې ناروا وي خو دې ځان له جاخه وکتو خبره د هغې نه اوړېدلې ده څه ته راغلې ده ښکلولو ته راغلې ده وایي چې دا خو د دې تره ښځه ده مشره ښځه ده بیا دا ټکې راوړي مشره ده او کشره ده شریعت تا ته څه وایي د هغې لحاظ په کار دی خبره د دې نه چې مشره ده کشره ده ګوره یو زنانه چې په دې لار باندې روانې او عمر یې ستا نه لږ زیات وي بالکل پردی او ته پردی او تا راونیسي ښکلی دي ته ورته ناروا وې که نه وې نو دغه ولې ناروا نه دي دا ناروا دي هغه ناروا نه دي ولې یا مثال درور ښځه چې دا لږ زلمی الکتی او درور د مشرور خزه هغه به دومره بوډیم نه اگر که د بوډۍ دا خبره کمزور دو خاصی ویم چې دا لږ کور ته ورشي هغه ښکلی لاس مې لول خو پرېږده دا کم ځای کې دي بعض دا وایي نو دا خو د بدګمانۍ خبرې دي نو ولې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دلته وایي دی حدیث کې وزیر زنانو سره لاس نه میلاوم ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بدګمانه و والعياذ بالله یا به پیغمبر باندې به بدګماني کې بعض ووایي د دې عربو چې تو ته عرب دا خیال کوي د دې پردې ده وایي چې د دوی زړونه څخا دي او موږ خو داسې یو چې د اسمان نه راکوشي وي د صحابه کرامو زړونه څخا وو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته الله وایي او صحابه کرامو ته وایي ګوره اوس دا سورة الأحزاب كده خبر الله كريت الله صحاب كرامه توي كسغوالي تاسو يا ستپوس كوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو نه نو تپوس د پردین اخوا بکوي په منس کې بسي ها پردوي تپوس سره چا نه کیږي د سوق دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانی دي نه زیاتې پاکې زنانې شتي نشتی ته پوسی سو کی ده سوک دی پیغمبران نبد ده دوی بشه وچت خلک نشتی بیام اللہ وی پمنس کی بسی پڑده بی او ده پا 2021 کی که دیو تو ہوئی جی لگا ده پڑده تو آره زمان زمون پاک تی اولی ده صحابه کرام زمون اسخان او ده پڑده مسئله با علا بیانی گی چکل زمون اسخانشی پڑده بنیادی مسئله ده کزړه دې پاک دی او کزړه دې سخا دی
کبه خوشحالی کبه خپکی در شریعت مسره نو دیس از نه سره لاس ملا وهل ناروا دي چې هغه ستا دپاره اجنبۍ ده او پردۍ ده د دې سره لاس ملا وهل ناروا دي که ته پسې هر قسمه رشته لټې خو چې پردۍ ده ستا دپاره او ته پردۍ د هغې دپاره معنه ده چې تا سره نکاح کېږي نو بیا د دې سره لاس ملا وهل څه دي ناروا دي ښکلول خو لا پرېږده او غټه خبره ده اوس بله مسله هغې ته به اشاره وکړو د شریعت چې دا منع کړې ده چې زنانه سره به لاس نه ملاوې پردۍ زنانه سره د هغې وجه دا ده چې کله هم د سرمن د نارینه د سرمن د زنانه سره ولګي د شهوت په حرکت کې راولي او شریعت هر هغه لار بنده کړې ده چې هغه کوم طرف ته ځي هغه حرام ته ځي وګوره په شریعت کې یو قاعده ده یاد یې کړئ ما ادى الى حرام فهو حرام کم شی چې تا حرام ته رسی هغه حرام دی فلم دی کم شی چې تا حرام ته رسی هغه څه دی هغه حرام دی لکه پردی زنانه سره لاس ملاوه هلته څه ته رسی فحاشی او زنا ته فحاشی او زنا حرام ده لاس ملاوه حرام دی پردی زنانه ته کته بغیر ضرورت یا هغه جدا مسلې استثنایی حالات چې پردی زنانه ته کته تا رسی ستا حرام ہوتا نو دا نظر سے شو حرام شو ہر اگر شئی چی تا حرام ہوتا رسی اگر حرامی ذکر شریعت دا منع کردی دا چی ردی زنان سر بلاس دا بنا ملاوی دا بلکہ دا گرو دا ردی زنان تکتا دا خطرناک تی کلاس ملاوال سر خطرناک تی اولی کی دیشی دی جوابی این تسوی اگر سوی دیگر جوابوشی جاگی که دوان دن رایسی خود دلتا دا خبر چی دا سرمن چی دا سرمن سرولگی دا چی شهوت سو مزر پا حرکت کی راولی دوبرای نظر نراولی نوزه که شریعت بلکل اغلارا اغلار بنده کرید خد دا فایدی دا پارا یادا که و پردو زنانو بانی سلام چول دا جایز دی سلام چول او سود دقا زنانی چی کم پریشتی کی رازی او زی رازی من کرو دا اخو اخو دا فتنی یر بکی نی اکثر هم یو حال که دا فتنی یر کی دیشی چی وستا چی بچا سلام چی اغم پیغل جنی او تزوان علی لیکن مثال که دا تر لور شوا او دا ماما لور شوا او تا تا پتا دی چی دی سلام نا فتنه جوڑی گی بیو پی سلام نا چی تکی چی هر اغلار چی تا غلط زی ترسی اغلار با بزن بانی بندی اولا اوی دو گورا اوی دغن امنو کرده دا سلام نا چی پا خلم سلام ما چو او دا دا شریعت مسئله دا بیانوی دا تا دا دا شریعت مسئله دا چی پردی زنانا پردی که اگه ار قسم زنانی اگه سلام چول جایز دی چی شرط دا دی چی کلت فتنه نجوڑی گی او چی فتنه تی جوڑی گی نبیہ بسلام و یو بل نا چاہی دینام فتنه جوڑی گی او پا دی بازو خبرو بانی منگ پا زور ستر کی پٹی کڑی گی یعنی دی زنانه دا آوازو مسڑے گڑ وڑ کئی خصوصا چی الگ ظلمے الگی او بیا چی وادم آدی نی او بیا پا دی دور کی دا فیس بوک او دا ٹویٹر او دا ٹک ٹاک پا دور کی او جنی پیغل جنی گی دا دو دا دوی دا خبریم دیو بل دا پارا فتنه جوڑی ولی دا لکان دا جنکو دا آواز نخون نالی اخلی تی دا جنکی دا لک دا آواز نخون نالی اخلی تی خون دلتا چی فتنه جوڑی گی دا دی آواز نا نو بلکل دا سلام چول پکار ندی دوی دا پارا او چی فتنه یر پکی نی نو بیا پا پردی زنانه بندیم سلام چولیش و آغا زنانه چی تی محاری مکنی پاکی سلام چولیش لیکن دلیل پیدا دے حدیث کی رزید اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہ روایت تے امام ابو داود امام ترمیزی روڑے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر تیر شو وعصبت من النسائی قعود او در زنانو یو طولگی ناسو فَأَلْوَا بِيَدِهِ بِالتَّسْلِيم
نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس باندې اشاره وکړه او په هغوی سلام واچو. دا دلیل د جواز دی. دغه شان حدیث ته ام هانی رضی الله عنها وایي چې زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله په هغه ورځ ورلم په کوم ورځ چې مکه فتح کړې وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي غسل یې کو او د فاطمې رضی الله عنها هغې ورته کپړه نیولې وه پټ کړی وه د خپل پلار وایي ما پې سلام واچو فسلمت علیه ما پې سلام واچو وایي چې من هذه وایي ما ورته وایي چې ام هانی دا ام هانی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه ده؟ تره لوری ده بارک الله فیک دا ابو طالب لور ده دا علی رضی الله عنه خور ده نو دا تره لور پا آغا زنانو که ده چی آغی سر نکاح کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی سلام واچو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغی تا پا خیر ہوئی دا بسی بخاری سے مسلم کی دا حدیث ده حدیث ده سهل بن سعد رضی اللہ عنه امام بخاری روڑے سهل وی و یو بوڑی و پا مدینہ کی فإذا صلينا الجمعة من تي بكنا دي جمعي منزكو انصرفنا ونسلم عليها دي جمعي دي منزل بعد ومقدا اي خوالة تو جي سلام بواجه فتنة يرب بكي نشتي سلام بواجه بس خبرنا حديث عائشة رضي الله عنها بس هي بخاري كي دا حديث دي وصحيح مسلم كي نشتي چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما تووی عائشوی یا عائشہ اے عائشہ هادا جبریل یقرو علیکی السلام تا جبریل دے پتا بندی سلام چی ناغی و تسووی و علیہ السلام و رحمت اللہ اگی پیم سلام و حجر سلام جواب ورب او جبریل علیہ السلام با دا سڑی پا شکل کراتو جبریل علیہ السلام با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالا چراتو اکثر با کم شکل کیو دا سڑی پا شکل کیو صحابہ کرام بہت اکثر خبروں نو چیدہ جبریل لی امام بخاری رحمہ اللہ گورا امام بخاری رحمہ اللہ کہو سو کوئی چیدہ مسئلہ تا رزان نروی سے جی فتنہ تی جوڑی گئے وکنہ جوڑی گئے امام بخاری رحمہ اللہ دا حدیث او دا دینا مخی چیدہ حدیث کم تیر شو دا سہل دا دوانے روڑی دے و پدیبانی باب یخو دے دے عنوان سے دے باب تسلیم الرجال علی النساء والنساء علی الرجال باب پا بیان دا دی مسئلہ کی چی سڑے پا خز سلامہ چی و خز پا سڑیا چی امام ابن حجر رحمه اللہ پا شرح کی سوئی والمراد بجوازی ہی اوی دا امام بخاری مطلب دا دے چی دا جائز دی علا چی کلا فتنہ تی نجوری دا دا امام ابن حجر خبر ہے دا امام بخاری باب دے جا ترلے مسئلہ منگنے در رویست نو دا دا شریعت مسئلہ دے چی فتنہ تی جوری گی سلام بنا چی فتنہ تینے جوڑی گی بے سلام چھو علیش واللہ اعلم خبر لگ اگدش ہوا خودی تسو دیتا ضرورت ہو زنگ کو معاشرے کی دا مسئلہ بینی سو ہے مچی دیل اولی داخلہ کی احتمام نور کی او دا شریعت پہر کار کی پہر حکم کی حکمتی خیر پکی فائدی پکی دا شرعی پڑ دا پا دیکی لوی فائدہ دا او چی چام شرعی پڑ دا بندی عمل ندیکڑے نو برای شدیر دا تبکیو خیم چاگوی تسسا مسئلی بکورنو کی جوڑی شیئی دی